پریمیر کله خلاص کړئ تاسو ته څه په پریمیر کې ښکاري او تاسو باید څه وکړئ، څنګه یو پروژه جوړه کړئ، څنګه په پروژه کې خپل فایلونه واچوئ، څنګه فایلونه سیکوینس ته واچوئ او څنګه په هغه سیکوینس کې تاسو کار وکړئ. نن به په همدې اړه باندې خبرې کوو. السلام علیکم، ستړي مه شئ. عزیز کاروان یم. زما چینل ما د همدې هدف دپاره جوړ کړی چې په دغه کې زه ستاسو لپاره په آنلاین بڼه باندې هغه کورسونه چې زه پرې پوهېږم او په هغه څیزونو چې زه پوهېږم تاسو ته در ورسوم. نو په همدې لړۍ کې مې چې دی غوښتل لومړی پیل د ایډوبي پریمیر نه وکړم. نو د ایډوب پریمیر په اړه باندې به زه تاسو ته په داسې توګه باندې درس درکوم یا په داسې توګه غواړم تاسو پوه کړم چې بیګنرز ته چې څنګه درس ورکول کېږي، یعنې هغه خلکو لپاره چې اصلا پریمیر نه وي کتلی یا که چا پریمیر کتلی وي او ډېر پرې نه پوهېږي، نو غواړم د صفر نه شروع کړم. نو د ټول نه مهمه او اوله خبره خو به دا وي چې ایډوب پریمیر لپاره کوم لیپټاپ یا کوم کمپیوټر پکار دی. اوس خو د ایډوب پریمیر 2020 شاید 2022 ورژن هم راغلی، نو 2021 ورژن پورې دي، خو ایډوب پریمیر سی سافټویر چې کوم دي هغه ټولې تقریبا یو شی دي. د معمولي چینجز باندې چې دی یو اپډیټ راځي او نوې ورژن راشي که نه، نو تر ډېره پورې ټولې سی ورژن یو شی دي. نو د تاسو سره که چېرته لیپټاپ اوسي باید کم نه کم کور i5 لیپټاپ اوسي او کور i5 لیپټاپ سره باید 8 جی بي ریم هم اوسي. کار خو په 2 جی بي ریم کې هم که انسټالیږي CS5 چې کوم ورژن دی د پریمیر هغه انسټالیږي، خو ډېر ټکنی کار کوي، یعنې تاسو نشئ کولی په هغې کې په ښه زړه باندې کار وکړئ. نو تاسو باید حد اقل کور i5 لیپټاپ یا کمپیوټر ولرئ او 8 جی بي ریم، او که چېرته ګرافیک کارت پکې وي 1 جی بي نو دا خو بیخي نور لا نور. او د پریمیر ورژن هم په سی کې چې دی 2019 ښه ورژن دی، لایټ ورژن دی، یعنې ډېر هیوي هم نه دی. کله کله چې د اپډیټ دپاره چې یو نوی ورژن دی یو سافټویر راځي، نو یوازې دغه اپډیټ دپاره دومره پکې آپشن نه وي نوي شوي، څومره چې هغه هیوي شوی یا هغه دروند شوی چې ستاسو سیسټم یې نشي چلولی. نو 2019 زما په اند باندې چې زه یې په خپله هم استعمالوم هغه ښه دی، بیسټ ورژن یې دی او تاسو کولی شئ په اسانه باندې په هغې کې ټول خپل کارونه مخې ته یوسئ، یعنې ټول افیکټ هم پکې کار کوي او ټول هغه آپشن چې په نویو ورژنو کې دي په دې کې هم شته او ډېر په اسانه باندې تاسو چې په هغې کې خپل کارونه مخې ته وړلی شئ. نو زه به چې دی تاسو ته تر ټولو لومړی دا چې پریمیر څنګه انسټالیږي دا خو ټولو ته پته ده. هر یو سافټویر چې تاسو انسټالوئ یوازې په ډبل کلیک باندې نیکسټ او انسټال، نو د هغې مرحلې نه چې کله تاسو تیر شئ نو بیا چې ستاسو لپاره د پریمیر کولاول لازم دی چې پریمیر کله خلاص کړئ تاسو ته څه په پریمیر کې ښکاري او تاسو باید څه وکړئ، څنګه یو پروژه جوړه کړئ، څنګه په پروژه کې خپل فایلونه واچوئ، څنګه فایلونه سیکوینس ته واچوئ او څنګه په هغه سیکوینس کې تاسو کار وکړئ. نن به په همدې اړه باندې خبرې کوو. نو راځو په پریمیر باندې کلیک کوو، پریمیر خلاصوو او ګورو چې کومه صفحه د پریمیر موږ ته مخې ته راځي. په نورو ورژنو کې یا په ډېرو ورژنو کې چې دی د پریمیر اکثره چې دی تاسو ته یو پیج راځي، یعنې دغه اوله صفحه چې کولاوه شي دغه پیج کې چې دی هلته په خپله باندې نیو پروجیکټ او ریسنټ لیکل شوي او مخې ته د ریسنټ هغه نومونه راغلي، یعنې تاسو کولی شئ چې هلته په کریټ نیو باندې یا اوپن ریسنټ باندې کلیک کړئ. خو په 2019 ورژن کې چې دی هغه ویلکم پیج نه راځي اکثره، نو تاسو به چې دی فایل د کوم ځای نه کولاوئ تاسو باید لاړ شئ فایل مینیو ته او په فایل مینیو کې چې دی تاسو باید په نیو پروجیکټ باندې کلیک کړئ. د دې شارټ کټ هم تاسو ته هلته ښکاري چې کنټرول الټ ان دی. تاسو چې کله په نیو پروجیکټ باندې کلیک کړئ د هغې نه وروسته باید تاسو څه وکړئ، تاسو باید دې ته یو نوم انتخاب کړئ چې زما دا پروژه باید د څه په نوم باندې یا انټایټلډ هم سیف کوی شئ، خو ښه خبره ده چې تاسو دې ته یو نوم ورکړئ او د هغې لپاره ځای وټاکئ. نو سلیکټ فولډر باندې چې کلیک کو، د دې نه وروسته که چېرته راشي دغه ځینې آپشن یې وګورئ، نو دغه آپشن چې دي په اتومات توګه باندې پریمیر سټنډرډ آپشن انتخاب کړي، صرف د یوازې ډي وي او ایچ ډي وي کې چې دی تاسو باید ایچ ډي وي انتخاب کړئ، ځکه نن سبا ټولې ویډیوګانې چې دي هغه ایچ ډي دي، نو ایچ ډي وي انتخابوئ او د هغې نه وروسته تاسو ته دغه صفحه ظاهرېږي. دغه در پروګرام مانیټر دی، دغه چې د سیکوینس دی، دلته د ایډیټینګ لپاره تاسو باید یو ویډیو راوړئ او دغه چې دی پروجیکټ دی دغه ځای کې تاسو کولی شئ هغه ویډیوګانې چې په هغې کې غواړئ ایډیټ وکړئ دغلته یې راوړئ. نو زو یو ویډیو راوړو
یو ویډیو په کومه طریقه باندې موږ پریمیر ته راوړلی شو. په دغه پروجیکټ چې کوم ټیب دی دلته په دې کې ډبل کلیک باندې تاسو کولی شئ چې یو ویډیو راوړئ او د هغې نه بغیر چې دی تاسې شارټکټ یعنی کنټرول آی هم کولی شئ چې ویډیو دلته راوړئ او دغسې په مینول توګه باندې هم تاسو کولی شئ د فایل مینیو نه امپورټ ته لاړ شئ. نو کله چې ویډیو تاسو دلته راوړئ دې لپاره موږ ته پکار دی یو سیکوینس. نو دغلته کلیک کوو او دلته چې دی سیکوینس لیکل شوی تاسو د دې لارې نه هم سیکوینس جوړولی شئ. دغلته د دې ویډیوګانو سیټینګ تاسو ته ښایي چې تاسې کم ټایپ فایل غواړئ. خو دغلته بهتره خبره دا ده چې تاسې د کومې کمپنۍ سره چې کار کوئ د هغوی د پالیسۍ مطابق چې دی تاسې خپله ویډیو انتخاب کړئ. کله چې تاسې په یو ټلویزیون یا یو کمپنۍ سره کار کوئ هغې تاسو د خپلې ویډیو فارمیټ کړئ چې زموږ ویډیو باید دغسې ایکسپورټ شي. نو هماغه فارمیټ تاسې دغه ځای کې سلیکټ کولی شئ. خو که چېرته تاسې شخصي ځان دپاره کار کوئ نو دغلته چې دی سیټینګونه شته دی او بهترین او هغه کوم سټنډرډ سایز چې دی 1920 یو زر اتیا نو دغلته نه چې دی دا انتخاب کړئ یو سیکوینس جوړ کړئ. کله چې سیکوینس جوړ کړئ نو دغلته چې د سیکوینس ټیب تاسو ته چې دی فعالېږي یعنې بیا تاسو کولی شئ چې ویډیو کش کړئ او هلته یې واچوئ. خو که چېرې تاسو سره ویډیو فایل پروت وي که نه او تاسې غواړئ چې همغه ویډیو سایز کې تاسو سیکوینس درکړي نو داسې په ویډیو باندې چې دی رایټ کلیک وکړئ او نیو سیکوینس فرام د کلیپ باندې چې دی تاسې کلیک وکړئ نو ستاسو فایل به چې دی په اتومات توګه باندې ایډیټینګ ته ورشي. نو تاسې ګورئ چې د نیو سیکوینس فرام د کلیپ نه وروسته په پروګرام منیټر باندې هم ډسپلی راځي. هغه څه چې په سیکوینس کې پراته وي هغه تاسو ته په پروګرام منیټر کې شو کېږي. تاسو کولی شئ چې مثلا که چېرې تاسو سیکوینس مخکې نه جوړ کړئ نیو سیکوینس فرام د کلیپ نه علاوه یوه بله لاره هم همدا ده چې تاسې هغه ویډیو ډریګ اینډ ډراپ کړئ. دلته چې دا بل کوم ټیپ دی افیکټس کنټرول د دې په اړه به هم وروسته خبرې کوو. د دې خوا چې دی دا سورس مانیټر دی نو کله چې تاسو سره ویډیو پرته وي او تاسو غواړئ چې د هغې ویډیو یو خاص کلیپ یا یو خاص ځای چې دی هغه تاسې راقطع کړئ تاسې په ویډیو باندې پروجیکټ ځای کې ډبل کلیک وکړئ تاسو ته چې دی په سورس مانیټر کې هغه ویډیو پرانیستل کېږي او تاسې کولی شئ چې هغه ویډیو واورئ او ایډیټ پکې وکړئ. په دې باندې هم بیا تفصیلي خبرې کوو. او افیکټس کنټرول باندې که چېرې تاسې کلیک وکړئ په ویډیو باندې مې کلیک نه وي کړی نو هلته چې دی د افیکټس کنټرول ټیب غیر فعال وي. خو چې کله تاسې په ویډیو باندې کلیک وکړئ تاسو ته چې دی ټول اپشن چې دی هغه فعالېږي او بیا تاسو کولی شئ چې په هغې کې تغییر او تبدیل راولئ. نو زما په فکر باندې د نن لپاره به همدومره بس وي چې تاسې په خپل کمپیوټرونو کې دا پریمیر انسټال کړئ او د هغې نه وروسته راشئ یو پروجیکټ کولاو کړئ او د پروجیکټ نه وروسته تاسې یو سیکوینس کولاو کړئ یو ویډیو راوړئ او په هغه سیکوینس کې واچوئ او دغه ټول ټیبونه تاسې وګورئ چې په پروګرام منیټر کې چې دی هلته موږ ته څه ښایي سورس کې موږ ته څه ښایي افیکټس کنټرول کې صحیح سیکوینس کې صحیح او په پروجیکټ کې صحیح. نو فکر کوم چې همدې ځای پورې به نن بس وي. صرف په اخره کې دا چې ویډیو څنګه باید ایکسپورټ کړو یعنې د سیکوینس جوړول نه تر ایکسپورټه پورې باید نن تاسو ته زه ووایم. نو راځئ دا ویډیو ایکسپورټ کوو. د ایکسپورټ کولو هم دوه طریقې دي. تاسو کولی شئ چې په فایل مینیو باندې کلیک کړئ او لاړ شئ ایکسپورټ باندې کلیک کړئ. ایکسپورټ باندې چې کلیک کړئ تاسو ته دغه صفحه ظاهرېږي. نو تاسو کولی شئ چې ویډیو ته نوم هم ورکړئ او هغه ځای چې تاسو غواړئ ویډیو هلته وساتل شي یا سیف شي نو هغه ځای هم کولی شئ چې سلیکټ کړئ او همدارنګه تاسو ویډیو ته سایز ټاکلی شئ چې زما ویډیو باید په کم سایز کې سیف شي. دلته چې د بلاشه سایزونه په اتومات توګه باندې جوړ شوي د فیسبوک لپاره د یوټیوب لپاره د موبایلونو لپاره ټول سایزونه دلته پراته دي. خو د ټول نه بهترین سایز چې کله تاسو یو ویډیو ایکسپورټ کوئ نو هغه دا ده چې تاسې میچ سورس های بایټریټ یعنې کوم چې ستاسې هغه اوریجنل فوټیج دی د همغې په شان به چې دی په های بایټریټ کې تاسو ته ایکسپورټ کوئ. یا مثلا که تاسو سره سپیس کم وي های بایټریټ لږ زیات وي یا مثلا د انټرنیټ ستونزه مو وي په اپلوډ کولو کې نو میډیم بایټریټ چې د هغې سایز یو په 2 باندې راکمئ. نو میډیم بایټریټ انتخاب کړئ یو ځای ورته وټاکئ او د هغې نه وروسته چې دی تاسې په ایکسپورټ باندې کلیک وکړئ نو ستاسو د ویډیو ایکسپورټ به شروع شي.
لیدونکو نو هیله مې دا ده چې دغه نن کوم درس چې په دې باندې به تاسې پوه شوي یاست. ما نن ټوله ورځ د دفتر کارونه هم البته ټوله ورځ چې تر 9 بجو پورې یعنې د شپې او عیسا هم د دفتر په کارونو کې مصروف وم، خو بیا هم د ځینو ملګرو سره مې واده کړی و چې د پریمیر ابتدایي کوم کورس چې دی به زه نن تاسو ته جوړو، نو بیا هم شاید حال وضع مې دومره ښه نه وه، خو بیا مې هم دغه ټریننګ نن جوړ کړو تاسو لپاره او دغه لړۍ ته به دوام ورکوو. زه به تاسو د پریمیر د الف نه تر یا پورې په هغه څه چې زه پوهېږم، زه نه وایم چې زه په پریمیر کې ډېر زیات پروفیشنل یم، خو دا چې ډېر عمر مې په رسنیو کې کار کړی دی او په دې باندې پوهېږم چې رسنۍ د تاسو نه کم څه ایډیټینګ غواړي او په رسنیو کې کومه څه ایډیټران دي او دوی څه کوي. نو زه فکر کوم چې یوازې دا زما تجربه او هغه څه چې ما ته یاد دي، شاید زما نه ډېر خلک تکړه هم واوسي، ضروري نه چې هغوی هم زما ټریننګونه یا ټوټوریالز ګوري، یوازې هغه خلک چې نه پوهېږي زه غواړم هغوی هم زما قدرې پریمیر زده کړي. نو هیله ده چې نن به مو دغه ټریننګ خوښ شوي، دغه کورس به هم خوښ شوی وي او د نورو په تمه اوسئ.